هڅو کا ګرد نړۍ کې د پاکستان سند ایالت امونا ځنګړې په جنګلو لري، خو پښتونخوا 400 ابازو سیمه امونا هم په خوند اورن کې د دینه سکم نه دي. هم په دې اړه مونږه د 400 ابازو کلی یو ځایي باغبان سره خبرې کړي. راځي چې واره زمانو واجد علی دی او ڈسٹرکٹ 400 تحصیل تنگی آوازے سره تعلق لرم. دلتا تقریبا 13 او یو کال راست تقریبا د عام کروندہ کیږي، خصوصا د منډې نواخلا تر د تحصیل تنگی چې کوم آس پاس علاقې دی ټولو کې کا شروع دی. بازو کې مختلف قسمه امونه کیږي، خو خصوصا چې کم بنیادی 5-6 قسم دي او مشهور دي، عوام ام پیجن او مونږ ام پیجن، نو پای کې لنګرا، دوسیرا، سندری، انور ټول او چونسا او فجری. د دې ځنه امونه آل پاکستان تجیب، مثال ملتان، کراچی، پشاور، اسلام آباد، لاہور او بیا د پشاور نه چې کوم دی زی افغانستان تم زی او د مختلف علاقو خصوصا ملتان نه ایکسپورٹ والا راځي او بهر ملکونو ته هم لیږي. خصوصا جدې د پاره ایکسپورٹ کیږي، امریکې د پاره کیږي. د سن ابونه تقریبا 15 میاش کې شروع کیږي او بیا ور پسې پنجاب شوګم او ګوم میاش کیږي او زمون چې کوم دی 8 میاش او 9 میاش چې کوم دی دا عام شروع کیږي. د دې په وجه د دې ریټم های وی او خلکا په مینم زیات کوي، خصوصا موسمی چونسی او زمونږ د پنجاب او د غوی په منځ کې ګیپ دی، نو مارکیټ ته بیا ډیر ښه تازیږي. آل اوور پاکستان کې چې وګورئ د آبازو چې کوم میوجات دي، تمام میوجات په خوند او په رنگ او په ذائقه په ټول پاکستان باندې. د هغې بنیادی وجه د دې علاقې د آبو هوا ده. دا د مومن ډیم نه شروع شوی دی تر د تنگی تحصیل تنگی پورې پھیلاو دی. د سین او د پنجاب مختلف علاقو امونه او د دې امونو موازنه کو اکړي شي، نو دا په باندې راځي اوم په ذائقه اوم په فائدارې په لحاظ سره. موسمی تبدیلو په لحاظ سره کو وګوري، نو ټول پاکستان کې باران نه میوجات چې کوم دي متاثر شوی دي، خصوصا عام ته ډیر زیات نقصانات ورسېدل. آل اوور پاکستان کې پنجاب کې هم ډیر بارانونه وشو او زموږ تقریبا 30% حصہ چې کوم ده دا د غلې جاله بارې ضد کې راغلی ده او هغه چې کوم دی متاثر شوی دی.